د کور مخبر شوی چې پکې زنانو بشمول ګڼ شمېر کې خلکو ګډون کړی دی. د اشفاق بنګش رپورټ. دغه د تنګ ټکور پروګرام په اسلام آباد کې پښتون رای په نوم تېره ورځ وشو چې پکې ګڼ شمېر تعداد کې خلکو ګډون کړی و. او په اسلام آباد کې مشتا پښتانه مشران نه علاوه زنانه هم پکې موجودې وې. په دې پروګرام کې موجود خلکو وویل چې دغه شان تنګ ټکور محفلونه زموږ پخوانی کلتور دی او ټولې نړۍ ته ښودل دي چې پښتانه پر امن او زنده دله قوم دی. په اسلام آباد کې چې موږ د دونه پښتانه را جمع شوي یو د خپل کلچر را د خپل کلتور باندې موږ خبرې کوو. خپل کلتور خپل موږ شاعران او خپل موږ سنګران دې پروموټ کوو. زه د دې ډېر زیات تایید کوم او ستاینه کوم او د دې چې څومره انتظامیه ده او سپیشلي ساسو ایمیټي خبر والا بزر ډېره زیاته مننه ده چې چېرته داسې پروګرامونه کېږي نو ایمیټي خبر هلته موجود وي. پښتانې په کلي شي په هر هر ځای شي دغه پروګرامونه شي کله چې د ټکې سره نسل نوما ژوندی کېږي د پښتنو کلچر ژوندی کېږي. پښتانه ته پکار دي چې په هره کوڅه کې په هره حجرا کې دغه پروګرامونه شروع کړي او کوي یې. اوس موږ نن په دې پروګرام باندې ډېر خوشحاله یو. په دې پروګرام کې یو شمېر مشهور سندرغاړو خپل فن مظاهره وکړه او خاص کر زرسانګې او حشمت سار دغه ټول محفل ډېر زیات ګرم کړی و چې خلکو ورته اتڼونه واچول. په اسلام آباد کې د پښتنو دغه شان رنگین محفلونو سره دغه خبره ثبتېږي چې پښتانه پر امنه او زنده دله قوم دی او هر چېرته خپل روایت برقرار ساتي. کیمرامین محمد رفیق سره اشفاق بنگش، خیبر نیوز، اسلام آباد.